همدغه ویډیو کې به درته وښیو چې څنګه تاسو کولی شئ د یوټیوب چینل لپاره ویډیو جوړ کړئ، یعنی ویډیو وکړئ. کله چې تاسو خپل یوټیوب چینل جوړ کړئ او هغه ته مو خپل لوګو ورته ودروه، لکه ورفوټو مو ورته بشپړ کړئ، ایمیل مو جوړ کړئ، نو دغه نه پس به تاسو خپل چینل کې ویډیو اپلوډ کوئ. د دې لپاره به تاسو طریقه وښیم چې څنګه تاسو کولی شئ خپل چینل لپاره ویډیو ریکارډینګ کړئ. اوس مثال دا زما سره دا زما موبایل راسره زما لاس کړي، نو زه غواړم چې د دغه ریکارډینګ دغه اوس د دې سکرین څخه ما ریکارډینګ روان کړی دی. تاسو دلی سي دلته دغه دا سانیګر دا دی روان دی، اووه جیش اته جیش نه جیش دوستانو. نو دغه د دې لپاره ښکلی اپلیکیشن چې ډېر ښه ریکارډینګ کوي هغه همدغه یو دی دوستانو. زه به تاسو ته وښیم دغه ایکس ریکارډر، دغه د ایکس ریکارډر په نامه دی. تاسو یې له پلی سټور څخه هم ډاونلوډ کولی شئ او ما به ډسکرپشن کې هم تاسو ته لینک درکړی ایپ لینک پورته نوشته وي، دغه ځای څخه هم تاسو کولی شئ ډاونلوډ کړئ. ډېر ښکلی اپلیکیشن دوستانو. دا مثال د خبرې دغه ریکارډینګ چې دا دی تاسو لیدلی شئ دلته دا دی روان دی. دا ریکارډینګ چې تاسو غواړئ اوس مثال د صفحې څخه ریکارډینګ وکړئ، نو ما زه پر دغه ایکس ریکارډر اپلیکیشن باندې داسې کلیک وکړئ، ډایرکټ په تاسو دغه علامه چې تاسو وینئ دغه به تاسو ته خلاص دلته نه دغه زه چې سر دغه علامه دا به تاسو ته خلاص شي او هغه ریکارډینګ چې کوم دی هغه به تاسو لپاره شروع شي دوستانو. نو دغه ریکارډینګ ته تاسو دلی شئ په دغه دلته به زه تاسو ته وښیم، په بخښنې سره دلته به زه تاسو ته راشم. هغه دلته یو آپشن دی هغه به زه تاسو لپاره اون کړم څو دوستانو. همدغه یو دی هغه به زه اون کړم دلته دی دوستانو، تاسو صبر وکړئ زه هغه پیدا کړم دوستانو. همدغه دوست دغه برش په نامه دی کوم یو دی، همدغه یو دی دوستانو. نو دلته تاسو لیدلی شئ دغه دی دوستانو دغه کوم آپشن چې تاسو وینئ به تاسو دغه راولم پله دغه آپشن دی دوستانو. دلته بیا تاسو کولی شئ چې هغه کوم دغه راولي، یعنی پر دې باندې دلته تاسو لرئ چې دلته څو مختلف آپشن دي هغه وکړئ. نو هیله ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. دغه ایکس ریکارډر را ډاونلوډ کړئ او دې څخه استفاده وکړئ. پر علامه سپارم خدای مو مل سه. چینل سره سبسکرایب کړئ، پر څنګ د بل آیکن باندې کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته هر ویډیو پر وخت ورسیږي.